کړې په خوند مونږ نن سوري ځواني په دار کړې وطن تا ته پور وړي ننګرهار همیشه بهار ولایت وطن وینې مدر زار کړې ورو لمبې خپل کړې په خوند مونږ نن سوري ځواني په دار کړې وطن تا ته پور وړي نشمو وطن وینې مدر زار کړې وطن وینې مدر زار کړې مستا دفاع د تن په غوښو کړې ای د توحید سپین بیرغ را پا د هندو کوش او د پامیر پر چوکو په هر شهید سپین ننګرهار ولایت غزیدونکو لار د ماهیفر ورحمین تنگی لحسک غرنو او کگلیچونو تیریگی دی ماهی پر طبیعی خایست او د غرنو دنگوالی د افغان خاوریخ کلا او د افغانانو دلوڑ شهامت او مرال خبیل گدا دی کابل سین د بهیدون کو بوشور او حلتا د الوتون کو وگمو زوگ دغ فضا لا نور مترانی مکڑی دا تب وای چی دا دنگ غرنو دی و نازک خیال غزل بول شایر پسیر دمینی شهامت زواکمانتیا او اتلولیو کیسی کوي د ګران هیواد افغانستان د ختیځو سیمو ولسونو د ازادۍ په ګټلو کې رغندرو لوبولای دی یاد سیمې په خپل غې کې د سید جمال الدین افغان نجم الدین خونزاده ملا صاحب چکنور او د دوی پسیر نور داسې اتلان روزلی چې د فکر او جهاد اغیزې په سیمه او نړۍ کې څرګندې دي د ننګرهار سیمه د ادب او فرهنګ لوی کور دی دغه ټاټوبی په خپل زانګو کې د ګل پاچا الفت پیر روخان صدیق الله رښتین قیام الدین خادم ملنګ جان عبدالرحمن پژواک موسا شفیق مراد صاحبزاده نصر الله حافظ مولوی محمد یونس خالص او ګڼ شمېر لیکوالان شاعران سیاستوال او فلسفیان روزلی دي لاسته راغلي آثار ننګرهار د ګندارا مدنیت یوه ارزښتناکه سیمه بولي او د یوه بېساري مدنیت کیسې راته کوي ننګرهار د هیواد په کچه لوی عایداتي کندو ګڼل کیږي د یخ جوړولو زیتونو او اچارو عطر جوړولو له ګنیو د ګوړې جوړولو د شړشمو تیلو ایستلو د قالین اوبدلو او ورته نورې کارخونې شتون لري کرنه او مالداري سوداګري بیلابیلې چوپړتیاوې او د سپکو لاسي صنایعو صنعت د ښاریانو د ژوندانه د عاید د لاسته راوړلو اصلي سرچینې دي د ننګرهار کانال د پراختیا پروژه د اوبو لګولو یوه مهمه پروژه ده چې په ټولیزه توګه 70 کیلومتره اوږدوالی لري او 25000 هکتار ځمکه چې 3000 باغونه او 22000 هکتار ځمکه یې کرنیزه ده خړوبوي یاد کانال د سره رود بهسودو بټیکوټ غنیخیلو او مومند درې ولسوالۍ د باسول تر کلي ټول ځمکې خړوبوي د اسلامي امارت له بریا وروسته بیا تر اوسه د یاد ولایت په امنیتي حالت کې د پام وړ بدلونونه راغلي په ننګرهار کې امنیتي ادارې تر ټولو ډېرې فعاله دي او تل خپلو هیوادوالو ته امنیتي خدمتونه وړاندې کوي د یاد ولایت پولیس شپه او ورځ د خپلو هیوادوالو په خدمت کې دي او ولسونو ته د دې خدمتونو عرضه کول خپل ویاړ بولي ته موږ راوتل یو د شپې 9:30 بجې د چک پاین واچولی ده او موږ خپلو هیوادوالو ته دا ډاډ ورکوو چې په د آرام سادي وخت له خپلو کارونو ته د صحیح توجه وکړي انشاءالله د امنیت د نگانه به هیڅ مشکل او ستونزه نه موږ یې امنیت نیولی ده موږ خپلو هیوادوالو خدمت کې یو انشاءالله شپه ورځ دوی خدمت کې حاضر انشاءالله دوی دي شپه ورځ خپل ژوند وکړي انشاءالله هیڅ مشکلات نه ستنې ګرار کړي اطمینان کې راغلو هیڅ مشکل نشته دی الحمدلله هیڅ هیره نشته دی موږ د دې خلکو نه ډېر راضي یو او الله دې ته خوشحاله شي ځکه چې هیڅ مشکل نشته هیڅ دار نشته دی ویره نشته دی بم نه خلاصیږي کوم مشکل نشته دی کومه تیزه خبره نشته دی او ډېر په نرمۍ سره الله هم خوشحاله لره برکتي شي موږ ډېر خوشحاله یو او د ننګرهار وضع الحمدلله بالکل ښه دی هیڅ په اطمینان ژوند کوو که د ورځې د شپې د خونه د کورونو خلاص یم پاتې شي څه خبره نشته دی انشاءالله چې امنیتي وضعیتونه اوس ښه دي انشاءالله چې طالبان هم اوس لږ ښه شوي لباس هم ښه شوی دی او د الله رحم و رضا ده انشاءالله چې نور به هم ښه شي او اوس انشاءالله چې موږ راغلو درونټې نه څه خبره نشته دی ټول ښار کې امون امنیت دی څه خبره نشته پیرن دپاره قراره قراری ده د ننګرهار امنیه قمندانۍ د امنیت امیر مل پاسوال مولوي محمد طاهر مبارز د یاد ولایت د امنیت په اړه داسې وایي په ننګرهار ولایت کې ټول امنیتي پرسونل په خپلو دندو باندې بوخت ده او الحمدلله کوم چې د اسلامي امارت ضرورت دی
او کوم مناسبات ول هغه ټول پولیس ته رسیدلې دي ټول په داخله وزارت په یونیفورم باندې سنبال دي سلیل ورساته د ننګرهار ملت په خدمت کې مصروف د ننګرهار ولایت امنیتی پیخي بیخي کمی سوی دي او مومی وضعیت انشاءالله بیخي د ډاډ وړ ده او په دې کې اصلي عمده لامل یې دا ده چې اوس د موږ ټول مجاهدین له زده کړو فارغ سوي دي او ټول پولیس مو مسلکي دي مسؤولین مو مسلکي دي په همدغو کې په وخت باندې په ټیم باندې په هغه اقدام کوي او مجرمین چې کوم اقدام کوي په وخت باندې انشاءالله د هغو ته لاسرسی کوي هغه ګیروي عدلي او قضایي ارګانونو تسلیموي. بل نور ته خلک هم د اسلامي عمارت له کړنو فعالیتونو او د ولسونو سره د برخود په اړه راضي ښکاري او د اسلامي عمارت استقرار یې له هیلو څخه یادوي. امنیت څه مشکل نشته ده، شپې دوه بجې راتلی شي، امنیت له لحاظه انشاءالله څه مشکل نشته ده او لاره بیخي امنیت ده، څه خبره نشته ده. شکر الحمدلله امنیت په ننګرهار کې فضل د خدای ده، تامین ده، آرام آرامي ده، بش بیا ورځ خلک راګرځي راګرځي خبر نشه انشاءالله. الحمدلله موږ دېونه خوشحاله یو، دغه کم چودنې او کم غیر قانوني کار چې کېده بس الحمدلله هغې نه اوس موږ بېغم یو ښه ډاډه ګرځو تر شپې ناوخته پورې. په ننګرهار کې میشت امنیتي ځواکونه په ځانګړي ډول د پولیسو ځواکونه هم له خلکو خوښ دي چې له دوی سره تل د شکمنو کړنو او فعالیتونو په اړه پر وخت معلومات شریکوي او د امنیت په راوستو کې خپل مسؤلیت ادا کوي. د ننګرهار په تفریحي سیمو کې هم ډله ډله ځوانان او ماشومان خپلې ورځې په خوښیو تیروي او د ډاډمن امنیت په راوستلو کې د خپلو امنیتي ځواکونو څخه مننه کوي. الحمدلله اوس خو د نړۍ په سطحه باندې د افغانستان وضعیت ټولې دنیا ته معلوم ده چې امنیت د مخکې نسل پیسه ده ښه شوی ده. خلک په ډاډمنه فضا باندې په آزاده فضا باندې د خپلو ماشومانو سره خپلو زنانو سره په خپله کولی شي چې هر ځای ته لاړ شي. دا خو بیا هم د ننګرهار هغه نږدې ځای ده چې په ډېر څلوېښت کیلومتر کې ده، خو موږ او تاسو اوس کولی شو چې نورستان ته هم لاړ شو، کونړ ته هم لاړ شو، هر ځای ته ټول افغانان کولی شي چې په ډاډمنه فضا باندې لاړ شي او خپل چکر ووهي او د زندګۍ نه خوند واخلي. امنیتي وضعیت خو ښه دی، مثبت چې وګورې د نور دانه دی وخت کې ښه دی ډېر، په دې معنی چې اوس مخکې به خلک دلته ډارېدل دومره به نه راتله، خو اوس ښه دی دغه د ټول خلک اوس چکر دپاره راځي. امنیتي وضعیت الحمدلله په ټول افغانستان کې تاسو معلومه ده چې امنیتی وضعیت بیخی ښه ده او دا بډیکوټ چې کوم یو ده موږ چې اوس راغلي هیڅ ډول ستونزه امنیتي نشته. د اسلامي عمارت مجاهدین ګرځي، امنیت بیخي ټینګ ده، هیڅ مشکل نه لرو. د ننګرهار امنیه قمندانۍ د امنیت امیر د ننګرهار شریف ولسونو ته داسې پیغام لري. ننګرهار ولس ته مهم داده چې تاسو خپل کار کوئ، خپل زندگی کوئ، خپل کاروبار کوئ او له اسلامي عمارت څخه حمایه او ملاتړ کوئ. بدرالدین سین بارودو سوی وطن رنگ شوی نور پنور پوینو دلتا بلا بلا ځوان. د امارت پر اتاک سره کلچ فتح راغلی ده په ټول افغانستان کې، خصوصا په ننګرهار کې سل فیصد امنیت دی، امنیت ته ډاډ ول دی، مجاهدین مسؤولین ټول پر خپلو ځایو دي، شپه ورځ د ولس په خدمت کې دي، که چکفینونه دي، که پیرې دي، که ګزمې دي، ټوله فعال دي، شپه ورځ مجاهدین او د ولس خدمت. تاریخ ته یو یادګار کړی.